یوه قصه مې اورېدلې د یارانو د ابلیس د اولادونو شیطانانو. یوه ورځ ابلیس راټول کړل اولادونه د چا سلو د چا زر کاله عمرونه، ترې وپوښتې کیسې د عملونو د خورین بنده د کړي ګناهونو. ویل څه تخمونه د فساد مو دي شیندلي، څه بدۍ مو دي په ځمکه کې کرلي. مشر زوی چې په عمر زر کلنو، مخې تور په ونه جګ په اوږو پلنو، سمدستي شو د خپل پلار مخ ته راوړاندې، شیطاني پاڼه یې کړله لاندې باندې. ویل پلاره یوه ډله ماشومانو په خوښۍ د ښوونځي په لور روانو، ما یې لار کړله بدله او بازار ته، له مکتبه مې راهي کړله قمار ته. تله جومات ته بله ډله د زلمیانو، ما روان کړله په لار د فسادیانو. سل او څو پرهیزګران مې شرابیان کړل، له خلوته مې په بده لار روان کړل. ابلیس ورکړله پر مخ څپېړه کلکه، ویل چوپ شه بې خبره بې درکه، له اوس هم نه یې تر ځایه رسېدلی او ته نه یې د ابلیس څخه زوولی. تا ته اوس هم شرابونه او قمارونه لا ښکارېږي جنایت او فسادونه. ای افسوس چې په تا تېر شول زر کلونه، له خپل پلار نه دې وانخیستل پندونه. دوهم زوی شولو را مخکې ویل پلاره کېناستلی پر ځای نه یمه بېکاره، پرې به نږدمه چې یو سړی پلار وي، چې ژوندی یم همیشه به مې دا کار وي. ډلې ډلې مې له لاره دي ایستلې، څوک مې غلا څوک مې زنا ته هڅولې، سل مې ښځې له میړونو جلا کړې. نیکمرغیو ته مې ساندې دي وروړې، یو په بل مې انسانان دي قتل کړي، بې ګناه مې په ناحقه تورن کړي. ابلیس وواهه پر مخ باندې په زوره، ویل کشکې ته پیدا نه وی له موره. ته لا اوس هم خبر نه یې فساد څه دی، د نیکیو او بدیو بنیاد څه دی، چې انسان خدای له ازله پیدا کړی، په وجود کې فساد دی ورښکلی، په دنیا چې خدای کرلي دي قومونه، د انسان په وینو ډک دي فسادونه. که په ځمکه شیطانان وي او که نه وي، که دامونه د شیطان وي او که نه وي، انسانان به وي اخته په بدو چارو، دا دنیا به مل او مال وي له بدارو. خبردار چې نوم د قتل څوک یاد نه کړی، په نامه د قاتلانو زړه ښاد نه کړی. ما د قتل نوم دنیا ته دی راوړی، ما د ورور په چاړه ورور دی حلال کړی، ما حابل دی په قابل باندې وژلی، ما د خون او قتل تخم دی کرلی. چې په ځمکه انسانان وي دا به کیږي، له تیغونو به سرې وینې راڅڅېږي. هغه زوی چې تر ټولو کې شیری و، هم خوارځواکی هم په ونه ټیټ ګردی و، خو په کور کې د شیطان لکه زمری و، هم په عقل هم په ژبه ګړندی و. ویل پلاره ما ټول کال زحمت ایستلی، شپه ورځ مې په خواریو ځان وژلی، کېناستلی کرار نه یم له چالونو، یوه ګړۍ بې غمه نه یم له دامونو. هلته لرې په یو ښار کې حکمرانو، هم هوښیارو هم عادل په خلکو ګرانو، په وطن یې جوړه کړې کراري وه، شپه ورځ یې په کورونو کې ښادي وه. ما راپورته یو نااهله کړل د ښاره، له قدرت مې ورته جوړه کړله لاره، اوس په ښار کې دا نااهله حکمران دی، یو ناپوه دی په ګونګۍ ژبه ګویان دی. په وطن کې عدالت نشته ستم دی، خوښي نشته واویالې دي تور ماتم دی، نه میلې شته نه ښادۍ شته نه جشنونه، نه خندا د چا په شونډو باندې ګرځي. چې هوښیار دی نن سبا ورنه کوچېږي، د حکیم له لاسه مینه سپېره کېږي. له خوښیه ابلیس ورکړله چغاره، اخ تر خوله دې شم قربان زویه هوښیاره، زویه ستا په شان ښایي ابلیس پلار ته، شرمنده دې وي مشران دا ستا کردار ته. چې نااهله په وطن کې په قدرت وي، تباهي به یې لیکلې په قسمت وي. اوس په خپله د یو بل په لاس قتلیږي، اوس په خپله د انصاف تله ورکېږي، نه تمیز د ښو او بدو به اوس کېږي، نه تمیز د ښو او بدو به اوس کېږي، نه په شرم نه ګناه به څوک پوهېږي، نه به لاس د چا ګریوان ته ورسېږي، نه ظالم به د مظلوم څخه بیلیږي، نه په دار به څوک رسېږي د خوارانو، نه به اوري څوک فریاد د مظلومانو.
قاتلان به ګرځي سرې سترګې په ښار کې، بې ګناه به قصاصیږي په بازار کې. چې د چا سر کې سترګې د لیدو وي، ورته مخ به د نورین او جنازو وي. د چا عقل چې انسان غوندې په لار وي، یا په دار لکه منصور یا به سنګسار وي. چې نااهله واکداران چیرته پیدا شي، د تیارو شي ورته مخ د ورځې شا شي. که مو نه سړي کې زړه پر انسانانو، که تباه غواړئ نړۍ د بندګانو، که اورونه او بدي غواړئ بچیانو، که دوزخ مې وي مطلب د دې خاکیانو. که تل غواړئ پاچاهي د شیطانانو، واک ضرور دی د نااهله حکمرانو. واک ضرور دی د نااهله حکمرانو.